بسمل خان کی قبائلی کھلاڑی عرفان مہسود په خپل مدد سره د میکس مارشل آرٹ مقابله انعقاد کړی چې پکې د ټول ملک څخه راغلو لوبغاړو حصہ واخیسته. تفصیل ګورو د ودود مہسود په دې رپورٹ کې. ډیرا اسماعیل خان په تاریخ کې اولانه ځل میکس مارشل آرٹس مقابلې ترسره شوې چې پکې ځایي ولس ګڼ شمېر ګډون وکړ او د ملک څلور صوبو څخه راغلي مارشل آرټ لوبغاړو په انټرنیشنل سطح مقابلو کېدو د خوشحالي اظهار کړی. زه نه کراچی راغلی یم نو دا ایونټ باره کې ما دا درته وویل داسې دی یو د ډی آی خان په هسټري کې دا اولدار دا څنګه ایونټ سوی دی او داسې ایونټونه بیخي ډېر کم کا چې کراچی کې بیا هم دا سہولت شته خو دلته بیخي نه شته نو موږ غواړو دا بایسي ډېر سي ډېر پروموټ شي او تماشایان هم داسې بایسي سپورټ ورکړي او حکومت هم بایسي دا سپورټ ورکړي. زه کوټه بلوچستان سم ډی آی خان کې دا اول چمپینشپ دی د ایم ایم اے او د خلکو تماشایان او کم د خلک چې راغلي کراوډ او لوبغاړي صلاحیتونه برسره کیږي. دا ته پروموټ کولای ته پرم دا ایونټ غکړای دی او دا ته چې وخت دی کراوډ وخت چې را کراوډ وغلای دی او په داسې د مختلف د پاکستان کیمو غوډ وټ شارینه دی دانه کتان غلی دی دا غشان سرګرمۍ لوجه کې یو خاصیت مند معاشره ته دوام ورکړي کی په ولې بل خو لوبغاړو ته د خپل صلاحیت ښکاره کولو موقع هم ملاويږي. ودود مې مشرق ټي وي ډیرا اسماعیل خان.